أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. سورة آل عمران سلورم پارا آیت نمبر 112. نن مخکې دو آیاتونو مبارکو کې د بعضی یهودیانو د ایمان ذکر الله پاک وکړو، منهم المؤمنون الفاظو کې، چې په دې کې بعضی مؤمنان دي ایمان راوړی دی او زیات فاسقان او نافرمان دي. بیا ورپسې آیت مبارک کې د دې خبرې ذکر کړو چې دا یهودیان تاسو ته صرف زبانی تکلیف رسولی شي، جسمانی او بدنی تکلیف تاسو ته نشي رسولی، او کدی په میدان کې مقابله تراشي نو د میدان نه به تختی، مقابله تاسو سره نشي کولی. اوس د دې د ذلت او د رسوایی خبره ذکر کړې ده چې د الله پاک د طرف نه په دې باندې ذلت او رسوایی مسلط شوې ده، چې دی هر ځای کې وي نو دی به ذلیل او خوار به وي. د دنیا په اعتبار سره بخي مال دولت او کاروبار روزګار هر څه به وي، لیکن اقتدار کې به نه، حکومت به ورسره نه. او موږ وګورو په ټوله دنیا کې یهودیان ښه په ګڼ تعداد کې دي، لیکن صرف په اسرائیلو کې داغي حکومت دی، او د اسرائیلو نه علاوه په ټوله دنیا کې بل د یهودیانو حکومت نشته دی. زیاتره د عیسایانو حکومتونه دي، د یهودیانو صرف دغه یو حکومت دی د اسرائیلو. هغه هم چې انسان په جوور نظر باندې وګوري نو په دې باندې د امریکای او د برطانیې لاس پروت دی، کدی تینا لاس اوچت کی یو منټ هم د اسرائیلو حکومت باقی پاتې کېدلی نشي. نو دا د دې دپاره د ذلت او د رسوای خبره ده. د نبی علیه السلام په مبارک دور کې ډیر یهودیان قتل کړي شو، ډیر یهودیان جلا وطن کړي شو، او په ډیرو یهودیانو باندې جزیه او ټیکس مقرر شو. هغې ته غاړه کېښوده چې موږ به د اسلامي ریاست د سوري د لاندې اوسیږو او اسلامي ریاست ته به موږ ټیکس ورکو. نو دا ټیکس ورکول دا هم د دې دپاره ذلت او رسوایي ده. اوس د دې ذلت او رسوایۍ نه د بچ کېدلو دوه صورتونه ذکر کړي دي. یو صورت الا بحبل من الله، او دویم صورت وحبل من الناس. حبل ویل شي رسۍ ته، حبل من الله د الله پاک د طرف نه چې کومه رسۍ د دین اسلام الله پاک دنیا ته رالیږلې ده، او زمونږ د دین اسلام کم تعلیمات دي
په دې باندې ایمان راوړي او د اسلام رسې کلکه ونیسي نو دې ذلت او رسوای نه به بچ شي. یو ترجمه د حبل من الله مفسرینو دا کړې ده. دیمه ترجمه بحبل من الله دا کړې ده چې د اسلام تعلیمات دا دي چې غیر مسلم خلق د هغې چې کوم مذهبي رهنمایان دي په خپلو عبادت خانو کې ناست دي د خپل مذهب مطابق عبادت کوي اگر چې هغه عبادت غلط دی لیکن دین اسلام د هغې د قتل کولو اجازت نه ورکوي. نو حبل من الله کې دغه مذهبي رهنمایان مذهبي پیشوایان د یهودیانو داخل دي چې دوی د الله په حبل او په رسې سره د قتل کېدو نه به بچوي مسلمانان به نه قتل کوي. دا شان د دغه غیر مسلمو زنانه وي نو د زنانو د قتل کولو اجازت نشته دی او دا شان د هغې نابالغه ماشومان وي نو د هغې هم د قتل کولو اجازت نشته دی. نو بحبل من الله نه مراد یا د هغې دین اسلام قبلول دي او یا هغې ته چې کوم رعایت دی د قتل نه د بچ کېدلو چې هغه د دې مذهبي مشران دي د دې زنانه دي یا د دې نابالغه ماشومان دي. دغه درې قسمه خلق هغې ته د قتل د نه قتل کېدلو رعایت حاصل دی. او که په دې کې کوم یو کس د جنگ میدان ته مقابلې ته راځي نو که هغه زنانه بیا هم قتل کولی شي او که هغه ماشوم وي مقابلې ته راځي نو او هم قتل کولی شي او که هغه د هغې مذهبي رهنما او مشر وي او مقابلې ته راځي نو بیا به هغه قتل کولی شي. دویم وحبل من الناس د خلقو پر رسې نیولو سره. نو حبل من الناس نه مراد معاهده د امن او صلح ده چې د مسلمانانو سره صلح کړې ده چې موږ به تاسو ته جزیه او ټیکس درکو او د غیر مسلم په حیثیت باندې بس تاسو په دې ملک کې اوسیږو د دې ملک به خیرخوا یو د مسلمانانو به خیرخوا یو نه به ملک ته نقصان ورکو نه به مسلمانانو ته نقصان ورکو نو بیا به هم دغه غیر مسلم خلق د مسلمانانو د قتل کېدو نه بچوي چې دغه ته ذمي کافر ویلی شي چې هغه اسلامي حکومت ته ټیکس ورکوي جزیه ورکوي. نو په دا دوه صورتونه داسې دي چې دوی د قتل نه په دې کې د ذلت او د رسوایۍ نه بچ دي. دویمه خبره د دې متعلق دا کړې ده چې دوی د الله پاک د قهر او د غضب مستحق ګرځېدلي دي. څنګه چې سوره فاتحه کې مونږ دعا غواړو غیر المغضوب علیهم چې کوم مغضوب علیه خلق دي نو د هغې خلقو لار مونږ نه غواړو د هغې نه مونږ پناه غواړو نو هغې نه مراد یهودیان دي چې دا د الله پاک د قهر او د غضب شکار شوي دي. او درېمه خبره دا کړې ده چې په دوی باندې د الله پاک د طرف نه مسکنت او فقر او محتاجي دا مسلط ده. نو ظاهر اعتبار کې د دنیا په اعتبار سره خو مالدار دي لیکن د نور حکومتونو محتاج دي. نو دا د دې لپاره مسکنت دی دا د دې فقر دی محتاجي ده. که د اسرائیل حکومت دی نو هغې په خپل بقا کې امریکا برطانیا فرانس او داسې نور غیر مسلم حکومتونو ته محتاج دي چې هغې په لاس وي نو دې حکومت به روان وي که د هغې لاس پې نه د دې حکومت به ختمیږي. نو دا هم د دې لپاره مسکنت او فقر او محتاجي ده دا هم پې د الله پاک د طرف نه مسلط ده. خو دا دومره خبرې د ذلت د الله پاک د قهر او د غضب او د دې د فقر او د محتاجۍ دا په څه وجه باندې دي دا په دې وجه باندې دي چې دوی د الله پاک د آیاتونو نه انکار کوي. آیاتونه لیدلي دي او دا ورته معلومه ده چې دا حق او سچ دي او بیا ترې نه هم د ضد په وجه باندې او د حسد کولو په وجه باندې انکار کوي. نو ځکه د الله د قهر او د غضب مستحق وګرځېدل ځکه په ذلت او رسوایي مسلط کړې شوه او ځکه فقر او محتاجي په دې باندې مسلط کړې شوه. دویمه وجه د دې ذلت او د رسوایۍ هغه د انبیا علیهم السلام نه حق قتل کولو چې د یهودیانو کم مشرانو هغې مختلف انبیا علیهم السلام په یو ورځ کې دوی 43 پیغمبران ناحق قتل کړي دي او شهیدان کړي دي. او که بیا د هغې پیغمبرانو نایبین او د هغې ملګري د هغې حواریین هغه راپاڅېدلي دي
او دا خلق منع کړي دي چې داسې مه کوئ تاسو. د انبیا علیهم السلام قتل کول دا خو ډېره لویه ګناه ده، ځکه حدیث مبارک کې راځي چې قیامت په ورځ باندې په هغه کس باندې د جهنم ډېر لوی عذاب وي د ټولو نه زیات، چې هغه د یو پیغمبر د لاس نه قتل شوی دی یا د د لاس نه یو پیغمبر شهید کړی شوی دی. نو په دې دوه قسمه خلقو به په جهنم کې په دوزخ کې د ټولو نه زیات عذاب وي. چې کوم خلق را پاسېدل او دوی یې منع کول چې داسې مه کوئ دا کار هم ښه ونه کو، نو هغه نیکان خلق 170 کسانو هغه هم په دغه ورځ باندې ناحق قتل کړل او هغه هم شهیدان کړل. او د نبی علیه السلام د زمانې یهودیان هغې د خپلو مشرانو په دغه کار باندې راضي او خوشحاله و، هغې ته بد نه ویل، نو ځکه په هغې باندې هم الله پاک ذلت او رسوایي مسلط کړله. او آخر کې د دې بله وجه دا ذکر کړې ده چې دې دا پیغمبران ولې قتل کول، د الله د آیاتونو نه انکار ولې کو، دا په دې وجه چې دې کې د نافرمانۍ ماده وه، نافرمانی کوله او د حد نه دوی تجاوز کو، د حد نه تیرېدلو، نو په دې وجه باندې د پیغمبرانو قتل کول دې ته آسانو او د هغې امت د نیکانو خلقو قتل کول دا هم ورته آسانو. او همدغه وجه وه چې دې د الله پاک د آیاتونو نه او د الله پاک د حکمونو نه انکار کو. ضربت مسلط کړی شو علیهم الذلت په دې باندې ذلت او رسوایی د الله پاک د طرف نه، اینما ثقفو هر ځای کې چې دی بیا موندلی شي نه دی به ذلیل او رسوا وي. نو د نبی علیه السلام په زمانه کې ذلیل او رسوا شو، او بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې د ټول جزیرة العرب نه دی جلا وطن کړی شو، دی یې پرې نه ښودل. الا بحبل من الله مگر په نیولو د رسې د الله پاک د طرف نه، چې خو ایمان راوړي د الله د دین رسې مضبوطیا سره ونیسي. او یا تینا مراد دا دی چې دې ته کوم رعایت حاصل دی د دې مذهبي مشران، زنانا او نابالغه ماشومان، نو دې به د دغې ذلت نه د دغې قتل کېدو نه او د رسوای نه بچ وي. وحبل من الناس او په نیولو د رسې د خلقو د طرف نه چې هغې سره معاهده د امن وکړله، صلح یې وکړله او جزیې او ټیکس ته یې غاړه کېښودله، نو بیا به هم دې د ذلت او د رسوایۍ او د قتل کېدو نه بچ وي. او که داسې نه وي نو دوی به هر ځای کې ذلیل او رسوا وي. وباءوا بغضب من الله او دوی واپس وګرځېدل په قهر او غضب د الله پاک د طرفه، د الله پاک د قهر او د غضب هر وخت شکار دي. وضربت او مسلط کړی شوه علیهم المسکنتو په دوی باندې محتاجي، دی به د نورو قومونو د نورو حکومتونو محتاج وي. ذالک بانهم کانوا دا په دې وجه باندې چې بېشکه ودوي یکفرون دی انکار کو بآیات الله د الله پاک د آیاتونو نه، د هغې نه انکار کو، ایمان یې نه راوړو او ورته پته وه چې دا حق او سچ آیاتونه دي. ویقتلون الانبیاء او دوی قتل کول پیغمبران بغیر حق پنا حق سره، یعنی دې ته هم پته وه چې د پیغمبرانو قتل کول دا جایز نه دي، خو د حسد په وجه باندې، د بغض او د کینې په وجه باندې او د جهالت په وجه باندې خپل پیغمبران قتل کول، ځکه هغوی ته حق خبرې کولې او حق خبرې د دې د مزاج نه خلاف وي. نو دې ته هم دا خبره معلومه وه چې د پیغمبرانو قتل کول دا په هیڅ صورت کې جایز نه دي. ذالک بما عصوا دا په دې وجه باندې چې دوی نافرمانی کوله، وکانو یعتدون او دوی د حد نه تېرېدونکي، نو ځکه دا پیغمبران قتل کول او د الله د آیاتونو نه انکار کو. ضربت علیهم الذلت مسلط کړی شوه په دوی باندې ذلت او رسوایي، اینما ثقفو هر ځای کې چې دی بیا موندلی شي، الا بحبل من الله مگر په نیولو د رسې د الله پاک د طرف نه، وحبل من الناس او په نیولو د رسې د خلقو د طرف نه، وباءوا بغضب من الله او دی واپس وګرځېدل په قهر او غضب سره د الله پاک د طرف نه. وضربت علیهم المسکنة او مسلط کړی شوه په دې باندې محتاجي. ذالک بانهم کانوا دا په دې وجه چې بېشکه و دا یهودیان یکفرون بآیات الله انکار کو د الله پاک د آیاتونو نه،
ويقتلون الأنبياء او قتل کول پیغمبران بغیر حق فنا حق سره ذلك بما عصوا دا په دی وجه چې دی نافرمانی کوله وكانوا يعتدون او دوی د حد نه تیریدونکي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمته.